بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، د مالټو یو باغ ته راغلی چې تقریبا دغه باغ درې کلنۍ ته نږدې دی، یعنی داسې وګڼئ چې د درې کالو دی. خو دلته ځینو بوټو کې د کڼ مرض لګېدلی دی، نو دا تاسو ته دلته ښیم. په ځینې ونې وچې کړي دي او ځینو کې اوس لګېدلی دی. د دې په علتونو باندې هم غږېږو چې ولې دغه بوټي چې دي لکه د کڼ مرض کوي. که چیرې دغه بوټي ته تاسو وګورئ، دا بوټی د منځه وړی دی. لکه بوټی که چیرې دغسې حالت ته رسېدلی وي، بیا د دې د جوړېدو نور امکان نشته. زه تاسو ته دا تنه ښیم. د دې تنه که چیرې تاسو وګورئ، دا تنه مکمله لکه پوستکی چې دی د منځه تللی دی. که چیرې ګر چاپېره لکه 50-60% شاوخوا د بوټي پوټکی د منځه تللی، نو دا بوټی دا نه را جوړېږي، هېڅ امکان نه لري. دا ختمیږي، خو ورو ورو ختمیږي. لکه دلته تاسو دې بوټي ته وګورئ، اوس هم پاس تنه شنه ده او پاڼې غورځولي دي، خو دا به د منځه ځي. خو کوم بوټي چې نوي پیاخته شوي، هغه که چیرې تاسو وګورئ، دغسې د کینوپیا د چتر لاندې پاڼې پرتې وي او بوټی زیړي او پاڼې رژي، بیا بالاخره دغسې د پاڼو نه خالي کیږي او بله ورځ پسې وچیږي. دلته تاسو ځینې بوټي درته ښیو چې هغه وچ شوي دي، لکه مکمل د منځه تللي دي. دغه بوټی تاسو وګورئ، دا شعر چې پروسه کال د کڼ مرض وهلی وي، خو سږ کال مکمل نور ختم کړی دی. په دې باندې دواګانې هم استعمال شوي دي، آیلیټ هم پرې استعمال شوی دی، چونه ده او کیدای شي نیلتوتیا او دا شیان ټول پکې استعمال شوي، خو دا بیا نتیجه نه ورکوي. که یو وارې ګر چاپېره ټوله تنه د کڼ مرض وهله، بیا امکانات نشته چې دا بوټی را جوړ شي. دلته دغه بل بوټي ته هم تاسو وګورئ، دا هم چې دی لکه په دې باندې هم تاثیرات کړي دي د کڼ مرض. او داسې دې نورو بوټو ته که چیرې وګورئ، ځینې بوټي پکې ښه صحتمن دي، یعنې که چیرې روغ بوټی هغې باندې تاثیر نه وي کړی، دغه بوټي تاسو وګورئ دې قطار کوي، دا ښه روغ جوړ بوټي دي. او نور باغ الحمدلله ډېر ښه دی، په باغ کې ډېرې ونې، اکثریت ونې روغې دي. خو تاسو ته هم صرف دغه منطقه وښودله چې دلته دا بوټي پکې زیات دغه شوي وو، متضرره شوي د کڼ مرض نه. نو علتونه یې څه دي ولې د کڼ په مرض اخته کیږي؟ اول عمده علت یې دا دی چې هغه روټسټاک یا پایه چې د مالټه پرې پیوندیږي، هغه د کڼ مرض سره اساسه ده، یعنی د کڼ مرض پرې زر حمله کوي. چې هغه د کټي په نوم باندې یا د رفلمن په نوم باندې چې کوم روټسټاک دی، په هغې باندې که د چا بوټي پیوندي، نو په دې بوټو کې به دا د کڼ مرض واقع کیدل زیاتی. نو دې خلکو دپاره سپارښتنه دا ده چې دوی باید اوبه ډېرې منظمې کړي او کنټرول یې کړي، یعنی کوشش وکړي چې باغونو ته اوبه زیاتې ور نه کړي. یعنی که چیرې ستاسې مالټې همدې کټي په روټساک باندې پیوندي او تاسو ښه خیال پرې وساتئ او د ډېرو اوبو نه بوټي وساتئ، نو بیا د دې امکانات شته چې ستاسو بوټي روغ پاتې شي. ښه، دغه بوټی چې دی دا د منځه تللی دی. دا مکمل تنه یې که چیرې تاسو وګورئ، دا د کڼ مرض وهلې ده، ختمه شوې ده، لاندې پوستکی مکمل د منځه تللی دی. بوټي بیرته خواري کړی دی چې پوستکی را جوړ کړي، خو پوستکی بیرته د ریښو نه چې کوم پوستکی را ځي، هغې سره نه شو کولی چې ونخلئ. که چیرې دا پوټکی بیرته دلته نښته وی، بیا هېڅ مشکل نه و. خو چون اوس هغه پوټکی نشته، د ریښو نه پاخه غذایي مواد چې دی د تنې نه چې دی بیرته ریښو ته نشي تللی، نو په همدې سره ریښه کمزوري کیږي او بوټی چې دی بالاخره د منځه ځي. دغه بوټی چې دی نوی نوی تازه، مخکې ما تاسو ته وویل چې یو علایمونه یې دا دي چې دا بوټی تاسو وګورئ دا پاڼې رژوي. نو دلته وګورئ دا بوټی چې دی نوی نوی په دغه باندې اخته شوی د کڼ په مرض باندې. نو دلته که چیرې تاسو وګورئ د تنې نه کڼ راوتلی دی. نو بیا هم وایم، اول کوشش وکړئ چې هغه بوټي واخلئ، د مالټو بوټي یا د لیموانو، خصوصا د مالټې بوټی چې هغه په نارنج باندې پیوندي، یا نارنج نه نور هم که داسې کوم مقام روساکونه چې په هغې باندې پیوندي، چې د کڼ د مرض نه تاسې بېغمه اوسئ. خو که څوک هغه باغونه لري چې د هغوی نیالګي د رفلمن باندې یا کټي باندې پیوندي، نو دوی د بخار په سیستمونو کې ډېر زیات احتیاط وکړي، یعنی زیاتې اوبه بیا ستاسو د باغونو دپاره زهر دي. نو کوشش وکړئ چې په خپلو باغونو کې بیا اوبه کنټرول کوي، منظمې کوي. نو دغه باغ کې تاسو ګورئ ځینې نیالګي ښه صحتمند دي، ښه روغ دي، خو ځینې نیالګي داسې دي چې هغه بیا د کڼ مرض وهلي دي. په دې موضوع باندې یو بله تفصیلي ویډیو ده زمونږ، چې دا مرض پکې ټول تشریح شوی دی،
هغه د حال طریقې هم خودل شوې دي، نو هغه کولای شي تاسو هغه ویډیو مو ګورئ. نه نه په دې بوټو باندې تر څومره وخته پورې به دا په دې یوځي باندې روانې ده اوبه خو همدا ده که نه چې بوټي خرابوي. دا بوټی کنډ مرض وهلی دی او د منځه یې وړی دی. په دې ټولو قطارونو کې دا زیړ زیړ بوټي چې ښکاري دا ټول د کنډ مرض وهلي دي.